Assalamualaikum, welcome to Course Exams as instructor Muhammad Talha. په پریویس لیکچر کې مونږ پیج لیاوټ کې ارینج گروپ ډیسکس کړو. هغه مونږ سره لاست گروپ د پیج لیاوټ. په نن لیکچر کې مونږ فارمولا سټیپ سٹارټ کو. راځو سکرین طرف ته. ایکسل مو اوپن کو. په دې کې مونږ سره کوم د موست امپورټنت ټیب دی هغه مونږ سره فارمولاز and functions. مطلب دی کې مونږ سره فنکشنز وی نه خو ټیب د څه په نوم باندې دی، مونږ سره د فارمولاز په نوم باندې دی. په دې کې مونږ سره ملټیپل آپشن دي لایک فنکشن لایبرری گروپ ته پکې فرست اند دې کې ډېر کافي فنکشنز دي مونږ سره and دا مونږ سټیپ بای سټیپ سکو دا مونږ ډیسکس کوو. دې کې مونږ سره گروپ وایز فارمولاز and فنکشن موجود دي لایک فاینانشل، لوجیکل، ټیکس، ډیٹ and ټایم، لوک، ریفرنس، میث and ټریک مختلف مونږ سره فنکشن دي په دې کې. خو په دې کې مونږ فرست اف اول چې کوم مونږ سره آپشن دی هغه مونږ سره د انسرټ فنکشن دی. اوس انسرټ فنکشن څه شی دی مونږ سره مطلب دغه د دې کې تاسو دلته یو فنکشن ډایرکټ انسرټ کولای شئ. فار ایگزامپل دلته ما لیکلې 4 and 5 and داسې ما لیکلې دی 3 and دلته 1 دا ویلیوز ما لیکلې دي. که یو فنکشن انسرټ کوم نو زه په دې باندې کلیک کوم، انسرټ فنکشن باندې به کلیک کوم نو موږ سره به دا رنګ ډایلوګ باکس اوپن شي. یا د دې شارټ کټ چې کوم دی شفت F3 موږ سره د شارټ کټ دی نو چې کله تاسو شارټ کټ یوز کړئ نو دلته تاسو یو ډایلوګ باکس اوپن شي. په دې کې موږ سره مختلف کیټګری دي. دلته موږ سره لیکلي سرچ فار ا فنکشن. تاسو یو فنکشن نه پر سرچ کولای شئ. که فار ایگزامپل زه دلته ولیکم چې سم اند زه چې ګو باندې کلیک کوم نو دلته نو موږ سره څه شی راشي، فنکشنز به موږ سره راشي. که زه دلته ولیکم چې پروډکټ اند زه ګو باندې کلیک کوم نو موږ سره پروډکټ دا رنګ چې کوم یو فنکشن تاسو دلته نه ټایپ کو هغه به موږ سره پراپر ریزلټ راځي، به تاسو ته مخامخ په راضي به شو کیږي. بس نو دا رنګ ما دلته نه چې کوم یوز کو سم می یوز کو داسې ګو باندې مې کلیک کو. یا ادروایز تاسو دلته ناراضي آر سلیکټ ا کیټګری. که تاسو فار ایگزامپل فاینانس لپاره کوئ نو فاینانس فنکشن دی موږ سره. په دې کې موږ سره ډیټ اند ټایم لپاره فنکشنز دی موږ سره گروپ دی داسې سټیټسټیکل والا، ډیټابیس والا، ټیکس والا، لوجیکل انفارمیشن اینڈ سو آن. واپس موږ سره دی کې انجینیرینګ اینڈ کیوب کمپیبلټی دی اینڈ ویب دی. پکې مختلف موږ سره په دې کې څه شی دی موږ سره فنکشنز دي اینڈ دا تاسو کیټګری وایز هم سرچ کولای شئ نو او تاسو دی یوز کولای شئ. ریکمنډډ هم پکې شته دی موږ سره اند دا چې کوم سم اف دا موږ سره ریکمنډډ وي پکې نو ما سم فنکشنز یوز کوم اند سم باندې ما دلته کلیک کو. زه چې څنګه وکړم باندې کلیک کوم نو موږ سره دلته یو دا رنګ ډایلوګ باکس اوپن شي. موږ ته وی چې نمبر 1 راته شو کا. نمبر 1 موږ سره دا رنګ دی. دین دویم نمبر څه شي که زه په دې باندې کلیک کوم 2 نمبر دا دی اند دلته نه زه په دې سیل کې کلیک کوم دلته چې کوم دا بلینک ځای دی وته موږ سره په دې کې دا یو اند زه چې څنګه وکړم باندې کلیک کوم نو موږ سره به دې چې کوم دی ریزلټ به موږ سره راشي. د دې نه 9 رالی. تاسو ته الریډي پته چې 5 and 3 8 and 1 وسره 9 نو دا رنګ تاسو کولای شئ دی ایډیشن، سبټریکشن، ډیویژن وغیرہ کاونټ یوز کول واړي. انسرټ فنکشن په دې کې دلته تاسو لیکلې هم شي چې فار ایگزامپل زما کم فنکشن پکا دی کاونټ مطلب دا دلته لګون ته اسانه وي. که تاسو بیا دلته نه سرچ کوئ نو بیا کافي ډیفیکلټ دی موږ سره. لایک تاسو یو فنکشن پکې ګورئ ځکه چې ډېر کافي فنکشن دی موږ سره اند که زه آل فنکشن باندې کلیک کوم تاسو دلته شو کیږي ډېر کافي فنکشن دی موږ سره. دې کې به یو فنکشن پیدا کول لګران دی نو دلته تاسو کولای شئ سرچ کې تاسو یو فنکشن سرچ کولای شئ. ګو باندې کلیک کړئ نو موږ سره کاونټ رالی. بل موږ سره دا کاونټ که زه چې څنګه وکړم باندې کلیک کوم موږ ته دلته وایي چې ویلیو راته سلیکټ کړه نو دلته نه موږ سره یو ویلیو دا ده. واپس مې دا ایکسپینډ فارم کو. موږ سره دویمه ویلیو چې کوم دا دا ده داسې دریمه ویلیو اپ ټو دا ډېر کافي موږ سره راځي اند زه چې څنګه وکړم باندې کلیک کوم نو دا موږ سره دې نه رالی 3 مطلب دا موږ کاونټ کو. دا موږ سره ټوټل 100 راځي موږ سره مطلب دا موږ سره ټوټل 3 ویلیوز دي موږ سره. دا رنګه که زه یو ملټیپلیکیشن کوم نو تاسو ملټیپلیکیشن هم کولای شئ. انسرټ فنکشن دلته نه کوم یو فنکشن موږ زه ملټیپلیکیشن لپاره یوز کولو موږ په پریویس لیکچر کې ډسکس کړی پروډکټ فنکشن نو موږ دلته ولیکو پروډکټ دا موږ سره ګو باندې مې کلیک کو نو دلته نه موږ سره پروډکټ رالی. زه چې څنګه په دې باندې کلیک کوم اوکې باندې کلیک کوم نو دلته نه موږ ته وایي چې کوم یو خپلو کې ملټیپلای کې زه دا اند زه په دې دویم نمبر کې کوم یو نمبر سلیکټ کوم 6 اند زه چې څنګه اوکې باندې کلیک کوم نو 5 6 30 مطلب د دې ملټیپلیکیشن موږ سره رالی. نو دا رنګ چې کوم فنکشن هم تاسو یوز کول غواړئ نو دلته نه تاسو په دې باندې کلیک کوئ دلته نوم لیکئ اند یو فنکشن تاسو انټر کولای شئ. خو بس دغه دی چې مطلب د دې باکس اوپن کولو ضرورت بیا هم نه راځي. موږ سره ایکول ټو سم زه خپل هم لیکلی شم دلته نه اند سلیکشن انټر دا رنګ زه کاونټ دلته نه خپل هم لیکلی شم چې ایکول ټو اند کاونټ اند دلته نه زه سلیکشن وکړم دا موږ سره کاونټ شو. که زه دې ملټیپلیکیشن کوم ایکول ټو پروډکټ دلته نه ټایپ کولای شم پروډکټ مې ولیکل اند دا دواړه مې خپلو کې څه وکړم ملټیپلای کړو. یا تاسو دلته دا فارمولا هم یوز کولی شئ چې ایکول ټو 5 ملټیپلای ساین اند دل
static sign چې کوم دی and دلته نه 6 دا موږ سره ملټیپلای شو and تاسو شورټکټ هم یوز کولی شئ shift F3 نو موږ سره به insert function dialog box open شي and دلته تاسو لیکلی شئ چې موږ product function یوز کو کم product موږ کم ملټیپلای کو 30 and دا 30 موږ خپل کې ملټیپلای کو نو موږ سره به دینه سره شي موږ 900 دینه موږ سره انسر راځي نو دا رنګ تاسو د insert function چې کوم اپشن دی د دې تاسو یوز کولی شئ دا رنګ په دې کې موږ سره راځي AutoSum وغیرہ اپشن راځي دا already موږ مخکې هم ډیسکس کړو دا موږ سره په هوم کې دلته موجود دی دلته تاسو ښکاري AutoSum په نوم باندې دی دلته نه دا اپشن دی بالکل مکه ساين هم جوړ دی هم دک اپشن دلته هم دی انکه فارمولا سره شم بالکل سیم اپشن دلته هم دی اوس کې یو کس چې ویلیو سم کول غواړم دلته نه ما څه ویلیوز لیکلي دي فار ایگزامپل اوس فار ایگزامپل زدا سم کول غواړم نو د درې طریقې دي موږ سره یا خو تاسو ایکوال ټو د کیبورډ نه سم فنکشن دلته نه ټایپ کړئ دلته نه سلیکشن وکړئ ان دا موږ سره سم شو یا تاسو چې کوم دی فارمولا کې ایکوال ټو په یو سیل باندې کلیک کړئ بیا پلس ساين ولګو بیا په دې بل سیل باندې کلیک کړئ بیا پلس ساين ولګو بیا په دې بل سیل ان دا سی پلس اندارنګ ما ټول پلس ساين ولا ټول مې سلیکټ کړم چې څنګه انټر کوم نو موږ سره دی ایډیشن نه لې یو بل طریقه هم د موږ سره په فارمولا کې ډایرکټ میتھډ دی خو هغه لیکل کافي ډیفیکلټ دی که زه به لیک زر کوم ایکوال ټو نو دا رنګ ما دا خپل ولیکل مطلب دا نمبر ما خپل ولیکل ان پلس ساين مې پکې واچو ریفرنس مې ورنه کو چې څنګه انټر کوم نو بالکل دې نم ریزلټ راغی دا سیم تاسو یوز کولای شئ دا رنګ تاسو انسرټ فنکشن هم یوز کولای شئ یا په دې باندې کلیک کې انسرټ فنکشن باندې دلته نه کوم یو فنکشن یوز کول واړی سم ان دلته نه گو باندې کلیک کو دا فنکشن دی موږ سره ان اوکے باندې کلیک کو نو کدلته تاسو مطلب دا سلیکټ کوئ بیا دلته کلیک کوئ دا سلیکټ کوئ ان بیا سلیکشن کوئ زر کوم دا رنګ ټول ما دلته فیل کړم چې څنګه وکړم باندې کلیک کوم نو موږ سره هم د دې ایډیشن چې کوم راله ان دې کې موږ سره لږ غلطي راغلی ده یو انسا پکې موږ سره پاتې شوی نو دا به سره موږ خپله سلیکټ کړو ان دلته نه موږ سره په دې کې به هم موږ دا ایډ کړو نو دلته تاسو شو کېږي دا پکې موږ ایډ کړو موږ سره انسر پرفیکټ رالی یا شفت F3 شارټکټ ته هم د دې ډایلوګ باکس دلته سلیکټ کا دلته کوم یو فنکشن سم گو باندې مې کلیک کو ان دلته نه موږ سره چې کوم دی زه په دې باندې کلیک کوم تاسو داسې هم کولی شئ چې دې پورې داسې سلیکشن وکړئ ان د چې څنګه وکړئ باندې کلیک کوم نو موږ سره هم د دې ایډیشن یا سلیکشن یا دواړه سلیکټ کول یو طریقه ده موږ سره هېڅ مسله پکې موږ سره نشته ان که زه دلته راشم چې زه دا سم اپشن یوز کوم نو دلته نه هم زه سم ډایرکټ کولی شم دا یو ډېر ښه اپشن دی که زه دا سم کول غواړم نو زه به دلته په دې کلیک کوم څه کول غواړم میکس کول میکس نمبر راویستل مینیمم ایوریج روباسي که نه سم نو که زه په دې باندې کلیک کوم انټر کوم نو موږ سره اتومیټیکلی د انسر موږ سره رالی اینډ د دې شارټکټ موږ سره دی الټ ایکول د چې الټ ایکول پریس کوم د کیبورډ نو دا موږ سره سم شي یا که زه بهر یو سیل کې الټ ایکول پریس کوم سلیکشن موږ سره غلط وکړي تاسو دوباره ریسلیکټ کولی شئ نو دا رنګې موږ سره د انسر رالی مطلب دغه چې تاسو سم فنکشن یا الټ ایکول یوز کولی شو دا موږ سره 1100 ولې رالی اینډ 2 ځکه رالی چې موږ سره دا هم ایډ کړی که زه دا ډیلیټ کوم نو تاسو سره بالکل هم 551 راځي انسر نو دلته نه الټ ایکول کیبورډ نه پریس کوئ سلیکشن که غلط وکړي دوباره ریسلیکټ کوئ هغه ډیټا ان انټر باندې کلیک کوئ خو نه چې تاسو ورلاندې پلس کوئ نو چې الټ ایکول پریس کوئ اتومیټیکلی ډیټا موږ سره خپله سلیکټ کړي زه چې څنګه انټر کوم نو موږ سره دې ریزلټ راشي نو دا رنګه تاسو دې سیزونه یوز کولی شئ ان دې کې موږ سره مکه ځکه به مور فنکشن باندې کلیک کوم مکه ډایلوګ باکس اوپن کیږي د انسرټ فنکشن والا یا شفت F3 سره هم تاسو خپل اوپن کولی شئ بیا پسې راځي موږ سره ریسنټلی یوز فنکشن چې کوم دي چې کوم تاسو ریسنټلی یوز کړي هغه به تاسو دلته شو کوي لایک سم پروډکټ کاونټ اکرنٹ داسې موږ سره چې آیسو وی کې داسې ټي دی ایوریج دی اف دی هایپر لینک دی میکس دی مختلف موږ سره دلته چې کوم دی هغه فنکشن موږ سره شته دی مطلب دا ما لاست چې کوم دی یوز کړي زما لاست فنکشن دي نو که تاسو یو فنکشن پکې دوباره یوز کول غواړئ نو په کاونټ لایک زه کاونټ یوز کول غواړم نو ما هلته نه اینډ زه مې سلیکشن وکړم زه چې څنګه انټر کوم نو موږ سره د دې کاونټ رالی نو دا رنګې تاسو بیا د دې ریسنټلی یوز چې کوم فنکشن وي تاسو د دې هم یوز کولی شئ دا زموږ ټاپک په انسرټ فنکشن باندې ریسنټلی یوز چې کوم فنکشن و هغې باندې ان چې کوم موږ سره په دې کې AutoSum فنکشنز دي هغه هم ډسکس کوو پکې انشاءالله په نیکسټ کلاس کې یو فاینانشل فنکشن ګروپ سټارټ کوو